بسم الله الرحمن الرحيم كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام لله ما أعطى وله ما أخذ وكل شيء عنده بمقدار إنا لله وإنا إليه راجعون. درنو او قدرمنو دوستانو، دا ویډیو دیو ځوان استرالیایي میلیونر او د اسلام د ځوان داعي علي بنات د ژوند وروستۍ ویډیو ده چې په تېره سې شنبه په 19 د 2018 کال چې د رمضان مبارک له 15 سره سمون خوري د فانې نړۍ سترګې پټې کړې. هغه 3 کاله د سرطان له ناروغۍ څخه متاثر و. 3 کاله کېږي چې سرطان په ناروغۍ باندې اخته و، خو بالاخره یې دا ویډیو ثبت کړې او وصیت یې کړی و چې د ما له مرګه وروسته دا ویډیو خپره شي. دی په سوشل میډیا باندې په یوټیوب کې هم ډېرې ویډیوګانې لري چې هغه د ده د کار او د ده د فعالیتونو په هکله باندې دي. د ده مؤسسه ده METW ماټاو له زرهاو کونډو او یتیمانو سره یې دوامداره مرسته کړې ده. ګڼ شمېر حمایتونه یې جوړ کړي دي. د مسلمانانو لپاره یې په استرالیا کې ځانګړې هدیره په بیه اخیستې وه او جوړه کړې ده، او په هغو سیمو کې چېرته چې د اوبو کمښت وي هلته یې د اوبو څاګان مسلمانانو ته ډېر کینېلي دي او نور یې هم ډېر د خیر کارونه سرته رسولي دي. نو اوس به د ده د خبرو ژباړه تاسو ته وړاندې کړو. دی وایي: لکه تاسو ټول چې پوهېږئ، الحمدلله زه وفات شوم. غوښتل مې چې ولنډه ویډیو ټولو هغو دوستانو ته ثبت کړم چا چې له لومړۍ ورځې له ما سره مرسته کړې ده او د ما تر څنګ درېدلي دي او د ژوندانه په دې سفر کې زما مرسته کړې ده. الله تعالی دې له تاسو سره ښه وکړي او ان شاء الله تعالی تاسو به زما مرسته ته همدغسې دوام ورکړي او زما د خیریه مؤسسې مرسته به وکړي. لومړی نصیحت چې غواړم خپلو ورونو او خویندو ته یې وکړم هغه دا ده چې تاسو پوهېږئ چې موږ په دې ژوند کې هر څه درلودل، موټر هم درلودې، شتمني هم درلوده، هر څه الله تعالی راته راکړي وو الحمدلله. خو ډېری کسان چې کله زه په دې ناروغي باندې اخته شوم زیات پیغامونه به یې راته رالېږل او راته ویل به یې چې الحمدلله جنت دې وګټلو. وروره تا د اسلامي امت لپاره ډېر څه وکړل، خو دا ټوله هستي او دارایي چې ما درلودله د الله تعالی د یوه نعمت نشي پرتله کېدلی. کوم نعمت چې خدای تعالی په موږ باندې لورولی وو. د مثال په توګه د سهار په وخت کې چې کله راپاسو موږ خپله حمام ته ځو، خو دا نعمت د ما څخه ورو ورو واخیستل شو. زما د ژوند په آخري شېبو کې خو الحمدلله ژوند یو بهترین چانس ده او والله دا بیا چاته په لاس باندې نه ورځي. هیڅ چاته نه ده معلومه چې کله به مري. ځینو خو نه ببره مړه شي، هېڅ پته ورته نه لګېږي. د ډېرو د مرګ کیسې مو واورېدلې. زموږ ډېری ورونه او زموږ خویندې په نایټ کلبونو کې مړه شول، یا یې زیات مخدرات شراب څښلي وو، د هغو په نتیجه کې مړه شول. بېلابېل علتونه وي سبحان الله. خو تاسې زما ورونو او خویندو کوشش وکړئ چې په ژوند کې یو هدف ولرئ، کوشش وکړئ چې یو پلان ولرئ، یو د خیر مشروع ولرئ او هغه هدف ته د رسېدلو لپاره کار وکړئ. ولو که تاسې په هغه کار کې مستقیما په خپله شخصا حضور ونه لرئ، خو تاسې هغه د خیر کار تمویل کړئ، خپلې پیسې پکې ولګوئ. صرف همدا اوس یو څه وکړئ. والله العظیم د حساب په ورځ به د تاسې ورته سخت ضرورت وي. هغو ورونو او خویندو ته یم چې په دې ژوند پسې لالاهانده دي او د ژوند په غوښتنو پسې منډې وهي. والله ځوانانو تاسو ته یم، زما تاسو ته دا توصیه ده. موږ به 15 کاله یا 10 کاله مخکې به م تاسو ته ویل، یو خبره به م درته کوله. اوس هر ورځ حالات بدلیږي، دا ژوند هېڅ اعتبار نه لري. والله العظیم که موږ د اسلامي لارښوونو په ځای په خپلو خواهشاتو پسې روان سو، موږ باید ډېر محتاط واوسېږو، موږ باید سوچ او فکر وکړو، موږ باید ویره خپله کړو.
دا د ټوکو وخت نه ده، والله العظیم ټوکې نه در سره کوم. زمونږ اولادونه له مونږ چې اغېزمن کېږي، ټول اغېزمن کېږي. والله العظیم ډیر وخت په خپل چارپایي کې ناست وم او زړل به مې زما خلکو ته ډیره زیاته د هغو مرستې ته مې اړتیا وه، خو الله تعالی ما ته کسان راولېږل. سبحان الله. ما هیڅکله دا فکر نه کاوه چې زما به داسې دوستان وي چې زه یې نه پېژنم او دوی په دې نړۍ کې شته. زه چې به کله چېرته په سفر ولاړم له محدودو کسانو سره به مې کتل. هغوی ډیرو خپل ضروري کارونه او د خپل ژوند چارې شاته پرېښودلې، خپله لاره یې بدله کړه او زما پوښتنې ته راغلل. له دوبۍ، له انګلستانه، له مختلفو ځایونو څخه ما ته راغلل. کله چې زه ناروغه وم او کله چې په روغتون کې وم. دا د الله تعالی لپاره مینه ده چې ما وویني، زما پوښتنه وکړي، د دې لپاره راتلل. 14 ساعته د طیارې سفر و، صرف همدغه ما د ملاقات، د ما د پوښتنې او د ما د عیادت لپاره راتلل، نور هیڅ کار هم نه و. د دې لپاره چې زما په صحت باندې مطمئن او ډاډه سي، زه غواړم تاسو ته ووایم مه پریشانه کېږئ. الله سبحانه وتعالی به تاسو ته داسې خلک راولېږي چې کله به یې هم تاسو توقع نه درلوده. الله تعالی به تاسو ته داسې کسان راولېږي چې تاسو به کله هم توقع نه وه، او په موجوده وخت کې به تاسو ورته اړتیا وي. یوازینی شی چې تاسو په کار دغه دا ده چې په الله تعالی باندې باور وساتئ او په هغه باندې توکل وکړئ. همدغه یو کوچنی نصیحت او وصیت تاسو ته کوم چې تاسو که یو وي، که دوه وي، که درې کسان وي، که یو څه کولی شئ وکړئ، الله تعالی به تاسو ته په قبر کې د هغې نیکه بدله درته درکړي. ټول هغه کسان چې په اسلام کې داخل شوي دي او یا د تاسو په توسط په اسلام کې داخل شي، الله تعالی به تاسو ته د حساب په ورځ باندې اجر درکړي. تل کوشش وکړه، هڅه وکړه چې ته باید یو پلان ولري، یو هدف ولري چې په ژوند کې هغه په مخ باندې بوځي ان شاء الله تعالی. همدغه به موږ ته په قبر کې او په آخرت کې په خمره باندې راځي. جزاکم الله خیرا والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. درنو او قدرمنو دوستانو، دا د کوپر په انګړ په استرالیا کې د یو ځوان میلیونر پیسې هم ډېرې لري او د ژوند د ټولو خوندونو زمینه ورته مساعده ده. نه قانون، نه ټولنه، نه عنعنات، یو شی هم د استمتاع یا د دنیا چې د خوند اخیستلو معنی نه ګرځي. خو الله تعالی چې چا قسمت ښه کړي او یا خدای تعالی خیر غواړي، هغه هم دغه لارې ته برابر کړي. په دې ویډیو کې د هغو کسانو لپاره چې هغوی ته خدای تعالی هستي او دارایي ورکړي صرف پند او نصیحت پروت ده. الله تعالی دې موږ او تاسو وروستۍ خاتمه ټوله په ایمان باندې وګرځوي او ژوند کې د خدای تعالی او په ژوند کې د الله تعالی د هغه څه توفیق راته راکړي چې د دې رضا موجب ګرځي او زموږ لپاره په آخرت کې یو توښه یا سوری سي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.